السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یو محترم شتنه کړی ده چې په مکه المکرمه کې هر عبادت کول دا په یو لک دي. محترمه حسن بصیر رحمت الله علیه مبارک دې ته پوره وضاحت ورکړی دی. فیو من صام فیها، که چا روژه ونیوله په حرم کې، روژه په یو لک ده. ومن تصدق فيها بدرهم، كشا يوارو في خيرات كل يوارو فيها فيو لكت. ومن ختم فيها القرآن مرة، كشا يوار القرآن ختم كل ليو لك وارو ختم صواب على وركي. ومن سبح الله كشا تسبيه وايو مرة يوار يو لك وار الله جل جلاله بحمل لامكي أغا سبحان الله ولرلكي. وكل حسنة حارني كيش إنسانو كي بحرم كي هاو في يولك حارني كامل انزك دا خير البلاد. طول أنبياء عليهم الصلاة والسلام أغدل تسرج مصيبتي، طول أنبياء عليهم الصلاة والسلام يوخدا لساري مبارك دا بيانو مباركان هم ورتراغلتي. نو هر نیکی کول هغه دلته په یو لک دي. الله دې توفیق خلکو ته د نیکۍ ورکړي. فضائل مکه صفحه 21. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.